গ্রানো লিদুংকো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। নন গোয়ালম তাসরা পদে বানে খবরি হুকম চে হাউ টু সেট অটো রেসপন্ডার ইমেল মেসেজ ইন outlook.com অর hotmail.com। সঙ্গ কবলে শিতা সো পা আউটলুক ইয়া হটমেল কে অটো রেসপন্ডার ইমেল মেসেজ সেট আপ কই। द आटो रिस्पॉन्डर ईमेल मैसेज न मतलब सशे दे कल कल दास की चितासो द खपल दफ्तर ना रुखसती अखले पर रुखसत जई कोरता अविया हम दसी साहे तजई सफर कवी छे अल ततासो इंटरनेट तलास रसे न लरे नो पदसी हालात के कचेरी तास तसोग ईमेल के इस्तासो रस्मी ईमेल त दफ्तर खतना या कंबल जैन तास त ईमेल राजी نو تبن تاسو نشی کولی چې دغه کس ایمیل ته جواب ورکړي او کیدای شي هغه ایمیل ډیر زیات مهم وسی۔ نو په دغسې حالاتو کې ضرورت کیږي چې تاسو آٹو رسپانډر ایمیل میسج خپل آی ڈی کې سیټ اپ کړئ۔ نو کله چې تاسو دا ایمیل سیټ اپ کړئ نو د دې د طریق نه کم کسان چې تاسو ته ایمیل کوي اتوماتیکلی یو جواب زی یو ریپلای زی یو ایمیل زی هغه کس ته او هغه ایمیل تاسو خپل سیټ اپ کولی شئ۔ په هغه ایمیل کې تاسو لیکئ چې ګرانا مثلا یا ډیر سر یا ډیر میډم هر څه چې لیکئ زه د دغه تاریخ نه د دغه تاریخ پورې آوټ آف آفیس یم یعنی د دفتر نه لرې یم او په دغه جریان کې خپل ایمیل ته لاسرسی نه لرم۔ که چیرې تاسو کوم مهم کار لرئ ما سره د دفتر مربوطه نو تاسو کولی شئ زمونږ دغه امکار چې دغه نوم به ذکر کوئ دغه امکار سره په دغه شماره یا په دغه ایمیل ادرس باندې تماس ونیسئ په ارتباط کې شئ ورسره تر څو ستاسو حل مطلب وشي۔ نو دغه میسج ته وایي آٹو رسپانډر ایمیل میسج۔ نن په دې باندې کار کوو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل آؤٹلوک یا هاٹ میل آی ڈی کې آٹو رسپانډر ایمیل میسج سیټ اپ کړئ او دا ډیر زیات مهم دی۔ دې په باره کې مونږ په جیمیل کې هم خبرې کړې وې خو دا چې جیمیل کې د دې ترتیبول یا تنظیمول یو رقم طریقه غواړي او په آؤټلوک یا هاٹ میل کې بل رقم طریقه غواړي په دې خاطر نو په دې په آؤټلوک کې هم په دې باندې یو ویرو تاسو ته زده کوم۔ نو دې لپاره زه څه کوم راځم دا ګوګل کروم خلاصوم د آؤټلوک مین پیج کې استو مونږ لاګ ان پیج کوم دا دلته سائن ان باندې زه کلک کوم او خپل آی ڈی ته لاګ ان کیږم دلته خپل آی ڈی لیکم او نیکسٹ باندې کلک کوم دغه نروسته پاسورډ لیکم او بیا نیکسٹ سائن ان باندې کلک کوم نو دا د تاسو کته ز خپل آی ڈی ته لاګ ان شوم۔ نو که چیرې تاسو غواړئ چې په خپل آی ڈی کې البته په هاٹ میل یا آؤٹلوک آی ڈی کې آٹو رسپانډر ایمیل میسج سیټ اپ کې دی لپاره برازي دی سیټنګ ته دا د ټیر غوندې آیکن چې تاسو ګورئ دا د سیټنګ آیکن دی دې باندې چې تاسو کله کلک وکړئ لاندې لاندې یو بل آپشن دی موږ سره ویو آل آؤټلوک سیټنګس په دې به کلک وکړئ چې دې باندې کله کلک وکړئ یو بله صفحه خلاصېږي دلته موږ سره مختلف ټبونه دي جنرل ټاپ دی میل ټاپ دی کلنډر دی پیپلس دی دلته به تاسو میل ټاپ باندې به کلک وکړئ میل ټاپ باندې چې تاسو کلک وکړئ دلته موږ سره سب ټبونه نور هم شته دلته موږ سره مختلف آپشن دي خو دا ټولو باندې موږ خبرې نه کوو ځکه زیاده وخت او وخت ځای کېږي دې باندې هغه خبرې چې ډېرې زیاتې مهمې دي په هغه خبرو باندې هغه موضوعاتو باندې زه غواړم تاسو سره کار وکړم۔ نو دلته به تاسو راشي اتوماتیک ریپلایز ټاپ سب ټاپ چې دی په دې باندې به کلک وکړئ چې کله په دې باندې تاسو کلک وکړئ داسې یو صفحه موږ سره بله خلاصیږي دې صفحه کې تاسو وګورئ ټرن آن اتوماتیک ریپلایز دا آف دی که چېرې تاسو غواړئ دا آن کړئ یعنی فعاله کړئ انیبل کړئ اتوماتیک ریپلایز نو دې باندې به دا به څوکې کلک به وکړئ تر څو دا آن شي چې کله تاسو دا آن کړئ دلته موږ سره یو بل صفحه خلاصیږي دلته تاسو وګورئ مخکې د مخکې نه ما تیار یو ټیکس لیکلی دلته شته ما سره دا ټیکس د ټول ناول کار چې کله کوئ تاسو دلته به دا آپشن فعاله کوئ ځکه سینڈ ریپلایز اونلی ډیورینګ ا ټایم پیریډ که چیرې تاسو مشخص تاریخ کې دفتر ته نه راځئ او ایمیل ته لاسرسی نه لرئ انټرنیټ ته لاسرسی نه لرئ او غواړئ چې آٹو رسپانډر ایمیل میسج سیټ اپ کړئ نو دلته به تاسو تاریخ ورته انتخاب کړئ مثلا زه د اتمې میاشتې د یولسم تاریخ نن دی ورته یم چې د سبا نه د دولسم تاریخ نه نیولې دولسم تاریخ نه د اتمې میاشتې تر پنځلسم تاریخه پورې زه آؤټ آف آفیس یم
او په دې مدت کې زه انټرنیټ ته لاسرسی نه لرم، څوک چې ما ته ایمیل کوي دغه میسج دې ورته لاړ شي. دلته تاسو هغه ټایم ورته انتخابولی شئ. اوس وګورئ، زه ورته یم چې سهار 8 بجې انتخابوم، اوس خدا دې پی ایم دی، زه څه کوم ورته یم چې د سهار 8 بجو نه دی دا شروع شي 8:30 بجو نه، یا 8 بجې صحیح ده، ورته یم د 8 میاشتې د اګست 12 2020 تاریخ نه د 8 بجو نه د سهار نه چې څوک ما ته میسج کوي تر د اگست 15 2020 کال پور د 4 بجې د مازیګر پورې، نو دغه میسج دې کس ته لاړ شي. دا لاندې میسج چې ما درته لیکلی دی، دې لاندې میسج کې تاسو وګورئ، ما ډېر ښایسته میسج لیکلی دی او دا ما د بل ځینې هغه سره تیار کاپي کړی دی. دلته اول ګریټینګس راځي چې ما لیکلی، ډیر سر اینڈ میډم، کچیری سړی مثلا سر راځي ورته، کچیری مثلا فیمیلی میډم ورته راځي، دا مې ورته لیکلی دی. دا په هغه حالت کې چې هغه کس نوم مشخص مونږ ته معلوم نه چې څوک دی او د چا خو ته نه ماته ایمیل راځي، او طبعاً داسې باید ولیکل شي ځکه چې په هغه حالت کې خو ته چې ایمیل ته لاسرسی نه لري نو نه پوهېږي چې دا چا ماته ایمیل کړی، نو ځکه چې کله کمپیوټر جواب ورکوي په هغه حالت کې هغه کس مونږ ته مشخص نه وي. نو دغه نه لاندې به ورته ولیکي چې آی ویل بی آؤٹ آف آفس سٹارټنګ د 8 میاشتې 12 تاریخ نه 2020 نه نیولې د 8 میاشتې 15 تاریخ 2020 پورې، دې مدت کې به زه آؤٹ آف آفس یم، آی ویل بی آؤٹ آف آفس سٹارټنګ د دغه تاریخ نه تر دغه تاریخ پورې، ریټرنینګ په دغه تاریخ باندې په 14 باندې بیرته زه راځم دفتر ته. اف یو نیډ امیډیټ اسسټنس ډیورنګ مای ابسنس، که چیرې په دغه مدت کې چې زه غیر حاضر یم کم همکاري ته ضرورت لري، تاسو کولی شئ مسټر سلام خان دغه کس نوم به ولیکئ چې د ده ایمیل ادرس دغه ده یا ټلیفون شماره یې دغه ده، ده سره ارتباط ونیسئ. پلیز کنټیکټ مسٹر سلام خان، د سر ارتباط ونیسه په دغه ایمیل ادرس یا دغه شماره باندې. ادروایز آی ویل ریسپونڈ ٹو یور ایمیلز ایز سون ایز پاسیبل اپن مائی ریٹرن، بغیر دغه نه چې زه بیرته راغلم څومره زر چې کیږي ان شاء الله ستاسو ایمیل ته به جواب ورکم. دغه نه لاندې به ولیکي وارم ریګارډس یا بیسٹ ریګارډس یا تنا ریګارډس، هر څه چې ستاسو خوښی، او لاندې به خپل نوم ولیکئ ورته، او دام چې کله ولیکو نو د نه وروسته به سیف باندې کلیک وکړئ. چې کله سیف باندې کلیک وکړو ستاسو ایمیل کې به آٹو ریسپانډر ایمیل میسج سیټ اپ شي. په دغه مدت کې د دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې چې څوک تاسو ته ایمیل کوي ستاسو ایمیل به اټومیټیکلی جواب ورکوي، او په جواب کې به دغه ټیکسټ راځي. نو طبعاً چې دا ایمیل هغه کس ته لاړ شي، هغه کس پوهېږي چې دا کس خو په دفتر کې نشته او خپل ایمیل ته لاسرسی نه لري، او دا آٹو ریسپانډر یا بله خبره په هغه کې نه دی سبجیکټ کې دی، ایمیل به ستاسو شي راځي آٹو ریسپانډر په سبجیکټ کې به دا راځي، نو هغه پوهېږي چې دا آٹو اٹومیټک ریپلایز یا آٹو ریسپانډر ایمیل دی چې د سیټ اپ کړی دی خپله نشته دی، نو هغه طبعاً مستقیم دغه کس سره ارتباط نیسي، او خپل هغه کوم مشکل چې دی هغه کوم موضوع چې دغه شریکوي ورسره. دې ته وایي آٹو ریسپانډر میسج، یعنی څنګه تاسو کولی شئ چې خپل ایمیل کې آٹو ریسپانډر میسج سیټ اپ کړئ. دې طریقه وا دلته دا بل ټاپ چې تاسو ګورئ، دې ټاپ کې ما د ګوګل نه تقریبا ودانې 7 اگزامپل آف پروفیشنل آؤٹ آف آفس آٹو ریسپانډر ایمیل میسج ما سرچ کړی دا پیدا کړی دی ګوګل کې، شته تاسو سرچ کولی شئ. دا هغه ودانې مثالونه دي چې تاسو، یعنی پروفیشنل مثالونه دي چې تاسو کولی شئ خپل ایمیل کې سیټ اپ کړئ. دی اول مثال کې تاسو وګورئ، دلته خو ګریټنگس راځي، ډیر سر اینڈ میډم، او دغه لاندې خپل ټیکس لیکئ، تھینک یو فار یور ایمیل، آئی ایم آؤٹ آف آفس اینڈ ویل بی بیک ات، زه په دفتر کې نه یم، دفتر نه بیرون یم، او په دغه تاریخ خپل دفتر ته پېته ریټرن کیږم. ډیورینګ دس پیریډ آی ویل هاو لمیټډ اکسس ټو مای ایمیل، په دغه مدت کې زه خپل ایمیل ته ډېر کم لاسرسی لرم. فور ایمیډیټ اسسټنس پلیز کنټیکټ می آن مای سیل فون، نو کم عاجل کار ستاسو یا کم عاجل خبرې تاسو کولی شئ زما سیل فون باندې ما سره ارتباط ونیسئ. دا په هغه حالت کې چیرې تاسو ایمیل ته لاسرسی نه لرئ، ستاسو ټلیفون کار کوي، که چیرې غواړی چې بل کس معرفي کړي ورته، مثلا اگزامپل ټو، ګریټنگس به ولیکئ، او دغه لاندې به خپل ټیکس میسج ولیکئ، آی ویل بی آؤٹ آف آفس فرام دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې، اف یو نیډ امیډیټ اسسټنٹ پلیز کنټیکټ پرسن نمبر ته ولیکئ، او دغه ایمیل ادرس پر ته ولیکئ یا ټلیفون شماره، کاین ریګارډس یور نوم. او که چیرې غواړی چې نه ام لکه لږ زره داسې هغه نه پروفیشنل تره اوسي ستاسو ایمیل، یعنی د دوه اگزامپل نه نور هم بهتره اوسي، بیا به دا ټیکس ورته ولیکئ.
ګریډینګس پولی کی آئی ول بی آؤٹ آف آفس اسٹارٹنگ دغه تاریخ نه دغه تاریخ پورې به زه دفتر نه بیرونی ما او په دغه تاریخ بیرته خپل دفتر ته راځم. اف یو نیډ انی ایمیډیټ اسسټنس ډیورینګ مای ابسنس پلیز کنټاکټ کنټاکټ پر نوم به ولیکي دغه کس نوم او دغه ایمیل ادرس به ولیکي لکه ما چې خپل ایمیل کې سیټ اپ کړی دی. ادروایز آئی ول ریسپونڈ ٹو یور ایمیل ایز سون ایز پاسبل اپن مای ریٹرن. نو داغه مثال چې مخبل ایمیل کې اٹ کړی نو داسې په سلهاو نور مثالونه تاسو په ګوګل کې پیدا کولای شئ دوستانو. نو دی ته وایي دغه میسج تاسو ګورئ دی ته وایي چې هاو ټو ریسپونډر ایمیل میسج. نو زمونږ د نن ورځې درس هم دا و چې تاسو څنګه کولای شئ خپل آؤټلوک یا هاٹ میل آی ڈی کې هاو ټو ریسپونډر ایمیل میسج سیټ اپ کې تر څو مشکل ستاسو په کار کې پیدا نشي چې کله تاسو دفتر نه لرې استئ ایمیل ته لاسرسی نه لرئ کم کس تاسو نه د یو څه تقاضا کوي او هغه ته ایمیل لاړ شي چې دا زه په دفتر کې نه یم تاسو کولی شئ زمونږ همکار سره ارتباط ونیسئ. دا دوستانو چې څنګه کولی شو مونږ په خپل آؤټلوک کې یا هاٹ میل کې آٹو رسپانڈر ایمیل میسج سیټ اپ کو. کچیر بیا هم ستاسو په ذهن کې کوم سوالی کوم نظری تاسو کولای شئ دوستانو د امدی ویډیو لاندې چې زه په خپل یوټیوب چینل کې اپلوډ کوم خپل نظر او خپل هغه سوال ما سره شریک کړئ. مننه.